أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناه وړم الله تعالی شړل شوی شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحيم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. ډیر لوی او لوړ دی هغه ذات چې د هغه په لاس کې د کائنات سلطنت دی او هغه په هر شی باندې قادر دی. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. هغه ذات چې مرګ او ژوند پیدا کړ تر څو چې تاسو وازمایي وګوري چې له تاسو څخه کوم یو د ډیر ښه عمل کوونکی دی او هغه زورور هم دی او بخونکی هم. هغه ذات چې لاندې باندې اسمانونه پیدا کړل ته به د رحمان خدای په هستونه کې هیڅ راز نه اړوندی او توپیر نه مومي. بیا راوګرځه وګوره چیرته د کوم سوره یعنی نیمګړتیا په اسمانونو کې تر سترګو کیږي. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. بیا سترګې واړه واسته نظر بستومان نامراد بیرته درستون شي. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. مونږ تاسو ته نږدې د دنیا اسمان په سترو دیوو یعنی ستورو سره سنگار کړای دی او همغه مو د شیطانانو د وشتلو زغلولو وسایل ګرځولې دي. مونږ دغه شیطانانو د عذاب لپاره د دوزخ او جن اور تیار کړای دی. وللذین كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. کوم کسان چې په خپل پروردگار کافران شوي دي د هغو لپاره د دوزخ عذاب دی او هغه ډیر ناکاره استوګنځای دی. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. کله چې هغوی په هغه کې وګرځول شي نو د هغه د غړمبېدو هیبتناک غږ به واوري او هغه به ځوخېدونکی وي، له ډېرې غوسې به چاودېدونکی وي. هر ځل کله چې کومه ډله په هغه کې وګرځول شي د هغه موظفین به له هغو نه پوښتنه وکړي آیا تاسو ته کوم ویرونکی نه و راغلی؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. هغوی به ځواب ورکړي ولې نه ویرونکی موږ ته راغلی و خو موږ هغه دروغجن وګاڼه او مو ویل الله هیڅ شی نه دی نازل کړی، تاسې په لویه ګمراهۍ کې غورځېدلي یئ. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. او هغوی به وایي کاشکې موږ په دنیا کې اورېدلي یا مو له عقل څخه کار اخیستی وای نو نن به د دغه تاوجن اور په وړو کسانو کې شامل نه و. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. په دې ډول به هغوی په خپل ګناه باندې خپل اعتراف وکړي، لعنت ته په دغه دوزخیانو باندې. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. کوم کسان چې نالیدلي له خپل پروردګار نه ویریږي په باوري ډول هغو ته بخښنه ده او لوی ثواب. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. که تاسو پټې خبرې وکړئ او که په لوړه غږ د الله لپاره یو شان دی، هغه خو ان د زړونو په حال باندې پوهیږي. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. آیا هغه د مخلوقاتو په حال و نه پوهیږي چې هغه ټول پیدا کړی دي؟
په داسې حال کې چې هغه باریک بین او په دقیقو اسرارو پوه او په هر شي ښه باخبر دی. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. غزات چې ستاسو لپاره زمکه پستا او هواره کړې ده د هغې پر سینه باندې ګرځي او د خدای روزي خوري. د همغه حضور ته ستاسو په دوهم ځل ژوند کېدو سره ورتګ دی. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. آیا تاسو له دې نه بېغمه چې هغه ذات چې په آسمان کې دی تاسو په ځمکه کې خښ کړي او دغه ځمکه په ناڅاپي ډول وجوړه کیږي؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. آیا تاسو له دې نه بېغمه چې هغه ذات به چې په آسمان کې دی پر تاسو تیږي وروونکی طوفان والوزوي بیا به تاسو ته څرګنده شي چې زما اخطار څنګه وو. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. له دوی نه پخوا تیر شوي خلک دروغجن ګڼل شوي دي نو وګورئ چې زما نیونه څنګه سخته وه. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. آیا دوی د خپل ځان د پاسه الوتونکي مرغان وزرونه غوړونکي او ټولونکي نه ویني؟ له رحمان خدای څخه پرته بل هیڅوک نشته چې هغه تم کړی وي. هماغه په هر څه لیدونکی دی. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. وخی له تاثر راز لخر دی چې د رحمان خدای په مقابل کې ستاسو مرسته وکړای شي. حقیقت دا دی چې دغه منکرانو ولیدلی دي. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. یانو خی څوک دی چې تاسو ته روزي درکولای شي که رحمان خدای خپل روزي بند کړي؟ په اصل کې دوی په سرغړونه او لا حق تختیدو باندې ټینګ شوي دي. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. خو فکر وکړئ څوک چې پړ مخې روان وي هغه د زیاتې سمې لارې میندونکی دی او که هغه چې جګه غاړه سم په یو هوار سړک باندې وي. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. دوی ته وایه همغه الله دی چې پیدا کړی تاسو ته د اوریدلو او لیدلو قواوې درکړي او غور کوونکي پوهیدونکي زړونه یې درکړل خو تاسو بیخي لږ شکر باسئ. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. دوی ته وایه همغه الله دی چې تاسو په ځمکه کې خوار کړی یې او د همغه لوري ته به تاسو ورغونډ کړای شي. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. دوی وایي که تاسو ریښتونی یې نو راوښیئ چې دا وعده به کله پوره شي. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. وایه د دې علم خو له الله سره دی زه خو یوازې په ډاګه روښانه خبردارونکی یم. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. بیا کله چې دوی د خدای هغه وعده نږدې وویني د هغو ټولو خلکو مخونو به بدرنګه شي چې هغوی انکار کړی دی او په هغه وخت کې به هغو ته وویل شي چې همدا هغه څه دی چې تاسې یې د راتګ غوښتنه کوله. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. دوی ته وایه تاسې کله په دې هم څه غور کړی دی
چې که الله ما او زما ملګري هلاک کړي یا پر موږ رحم وکړي کافران بل دردناک عذاب نه څوک وژغوري. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. دوی ته وایه هغه ډیر مهربان خدای دی، پر هغه باندې موږ ایمان راوړای دی او پر هغه باندې زموږ توکل دی. ډیر ژر به تاسو ته څرګند شي چې په ښکارا ګمراهۍ کې لویدلی څوک دی. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. دوی ته وایه تاسو کله دې ته ځیر شوي چې که ستاسو د اړتیا وړ اوبه په ځمکه کې ښکته پریوځي نو څوک دی چې تاسو ته صافې او روانې اوبه برابرې کړي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. نون قسم دی په قلم او په هغه څه چې لیکونکی لیکي. ته د خپل پروردګار په پیرزوینې سره لیونی نه او په یقیني ډول ستا لپاره داسې اجر دی چې د هغه لړۍ هیڅکله پای ته رسیدونکې نه ده او بېشکه ته د لوړو اخلاقو مرتبه لري. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. ډیر ژر به ته هم وګوري او هغوی به هم وګوري چې له تاسې نه څوک په لیونتوب اخته دی. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ستا پروردگار هغه خلق هم پیژني چې د هغه له لارې نه بېلارې شوي دي او هغه کسان هم ښه پیژني چې پر سمه لاره دي. فلا تطع المكذبين. نو له دې کبله ته هیڅکله د دغو دروغجن ګڼونکو تر اغېزې لاندې مه راځه. ودوا لو تدهن فيدهنون. دوی غواړي چې که ته یو څه نرم شي نو دوی به هم نرمي وکړي. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين. هیڅکله د یو داسې چا تر اغېزې لاندې مه راځه چې زیات قسم خور او بې اعتباره دی، پیغورونه ورکوي، خبرې وړي راوړي، د نیکۍ منع کوونکی دی، په ظلم او زیاتي کې له حده تېرېدونکی دی، سخت بدعمله دی، دلازاره دی او د دې ټولو عیبونو ترڅنګ بدذاته دی، په دې اساس چې هغه د ډېرې شتمنۍ او اولادونو خاوند دی. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. کله چې هغه ته زموږ آیاتونه ورول کیږي نو وایي چې دا خو د پخوانیو وختونو افسانې دي. سنسمه على الخرطوم. ډېر ژر به موږ د هغه په پوزه باندې داغ ولګو. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليسرمنها مصبحين ولا يستثنون. مونږ دوی یعنی د مکې خلک هماغسې په ازموینه کې اچولي دي لکه چې د یو باغ څښتنان مو په ازموینه کې اچولي وو. کله چې هغوی قسم یاد کړ چې په سباوون کې به ارومرو د خپل باغ میوې راټولې کړي او هغوی هیڅ ان شاء الله ونه ویل. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم. هغوی د شپې په خوب ویدو چې ستا د پروردګار له لوري پر هغه باغ یو آفت نازل شو او داسې شو لکه لوکړی کښت چې ګواکې په هغه کې هیڅ شی نه و. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. په سباوون کې هغوی یو بل ته سره نارې کړې چې که د میوې ټولونکي یاست نو د سهار په توره خړه کې د خپل کښت خواته ورشئ.
فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين. نو خوځېدل او پټ پټ سره ویل چې نن به په باغ کې تاسو ته هیڅ یو بېوزلی را نشي. هغوی د څه نه ورکولو د تصمیم په نیولو سره سهار په توره خړه هلته داسې په بیړه بیړه ورغلل چې تا به ویل هغوی د میوې په ټولولو برلاسي دي. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. وکله چې باغ په دغه حال ولید نو ویل مونږ لاره غلطه کړې ده، نه بلکې مونږ له دغه نعمت څخه محروم پاتې شو. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. په هغه کې چې کوم یو تر ټولو ښه سړی و هغه ویل ما تاسو ته نو ویلي چې تاسو خدای په پاکۍ یاد کړئ او وایي که خدای وغواړي داسې یا هغسې به وکړو. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. هغوی ویل پاک دی زموږ پروردګار په رښتیا چې موږ ګناهکار وو. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. بیا له هغو نه هر یو پر بل پړه اچوله. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. په پای کې ویل خواشیني ده زموږ پر حال بېشکه چې موږ سرکشه شوي وو. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. کېدای شي چې زموږ پروردګار موږ ته په بدل کې له دې نه لا ښه باغ را په برخه کړي. موږ د خپل پروردګار خواته ورګرځو. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. همداسې وي عذاب او د آخرت عذاب له دې نه هم ډېر لوی دی، کاش کې دوی په دې پوهېدلی. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. په باوري ډول له خدایه ویریدونکو خلکو لپاره د هغو د پروردګار په وړاندې په نعمتونو مالامال جنتونه دي. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. آیا موږ به د امر منونکو حال د مجرمانو په څیر کړو؟ ما لكم كيف تحكمون. پر تاسې څه شوي دي؟ تاسې څنګه حکم صادروئ؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون. آیا له تاسې سره کوم کتاب شته چې په هغه کې تاسې لولئ چې ستاسې لپاره ارومرو هلته همغسې څه دي چې تاسې د ځان لپاره خوښوئ؟ أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. یانو آیا ستاسې لپاره پر موږ د قیامت تر ورځې پورې څه داسې ژمنه او تړون ثابت دی چې تاسې ته به همغه څه وي چې تاسې حکم صادروئ؟ سلهم أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. له دوی نه پوښتنه وکړه له تاسې نه څوک د دې ضامن دی یا د دوی څه انګېرلي شریکان دي چې هغوی د دې ذمه وهلي وي. که دا خبره وي نو خپل شریکان دې راولي که دوی رښتونی وي. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. په کوم ورځ چې سخت وخت راشي او خلکو ته د سجدې کولو بلنه ورکړل شي نو دوی به سجده ونه شي کړای. د دوی سترګې به ښکته وي، ذلت به پرې خورېدونکی وي. دوی چې کله روغ رمټو په هغه وخت کې دوی د سجدې کولو لپاره بلل کېدل او دوی انکار کاوه. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. نو ای پیغمبره ته د دې کلام د دروغ غنونکو موضوع ماته پرېږده. مونږ به په داسې توګه دوی په کراره د تباهۍ خواته بوزو چې دوی خبره هم نه وي. زه دوی ته مهلت ورکوم، زما تدبیر ډیر قوي دی. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم
مجرم مثقلون تل دوی نه څه اجر غواړي چې دوی د جریمې د درانه پیټي تر فشار لاندې کیږي ام عندهم الغیب فهم یکتبون له دوی سره د غیب اسرار دي چې دوی هغه لیکي فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم نو د خپل پروردگار د پریکړې تر صادرېدو پورې صبر وکړه او د کب د خاوند یعنی یونس غوندې مکه کله چې هغه دعا کړې و او هغه له غمه ډک شوی و لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم که د هغه د پروردگار مهرباني ور باندې نه وای شوی نو هغه به ملامت په سپیرو ډاکې غورځول شوی وای فاجتباه ربه فجعله من الصالحين په پای کې د هغه پروردگار هغه غوړه کړ او هغه له صالحو بندگانو څخه وګرځاو وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين کله چې دغه کافرانو د نصیحت کلام یعنی قرآن اوري چې ته هغه لولي نو تاته داسې سترګې اړوي چې گویا ستا پښې به وښویوي او وایي چې دا هرومرو لیونی دی په داسې حال کې چې دا قرآن خو د ټولو نړیوالو لپاره یو نصیحت دی بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة واقع کیدونکي یعنی د قیامت ورځ څه ده هغه واقع کیدونکي ورځ او ته څه پوهیږي چې څه ده هغه واقع کیدونکي ورځ كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية د سمود او عاد قومونو د قیامت ورځ دروغ وګڼل نو سمودیان په یو سخته حادثه هلاک کړای شول وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية او عادیان په یو ډیره سخته طوفاني لوخړه تباه کړای شول الله تعالی هغه پر لپسې وشپې او اته ورځې پر هغو مسلط کړه کته هلته وای نو تعب لیدلی و چې هغوی هلته داسې چیت ورزیدلی دي لکه چې هغوی د خرما د ونو وراسته ډډونه وي فهل ترى لهم من باقية نو آیا اوس له هغو نه څوک تاته باقي ژغورل شوی په نظر درځي وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة او همدغه ستره ګناه فرعون او له هغه نه مخکې خلکو او ویجاړو شو کلی وکړه فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية دوی ټول د خپل پروردگار د پیغمبر خبره ونه منله نو هغوی په ډیره سختۍ سره ونیول إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية کله چې د اوبو طوفان له حده تیر شو نو موږ تاسو په بیړۍ کې سپاره کړی وي تر څو چې دغه پیښه ستاسو لپاره یو د درس وړ یادګار وګرځو او په یاد لرونکي غوږونه په یاد ولري فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ
ثمانية. بیا چې کله یو ځل په شپېلۍ کې پوکی ووهل شي او ځمکه او غرونه پر اپورته کولو سره په یو ګزار میده میده کړای شي، په هغه ورځ به هغه کېدونکې پیښه رامنځته شي. په هغه ورځ به آسمان وچی وي او د هغه نظم او استحکام به ویجاړ شي. پرښتې به د هغه په څنډو او کنار باندې وي او اتو پرښتو به په هغه ورځ ستا د پروردګار عرش پر خپل ځان باندې بار کړی وي. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. هغه ورځ به وي چې تاسې وړاندې کړای شئ، ستاسې هیڅ راز به هم پټ پرې نه ښودل شي. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. په هغه وخت کې چې د چا عمل نامه د هغه په خلاص کې ورکړل شي، هغه به وایي هی وګورئ ولولئ زما عمل نامه، ما انګېرله چې زه ارومرو له خپل حساب سره مخامخ کېدونکی یم. نو هغه به په زړه پورې خوندونو کې وي په لوړ مقامي جنت کې چې د هغه د میوو وږي به راکاږه وي. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. دا غراز خلکو ته به وویل شي په خوند سره خورئ څښئ د خپلو هغو کړو مکافات چې تاسې په تېرو شوو ورځو په دنیا کې کړي دي. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية. او د چا عمل نامه چې د هغه په کیڼ لاس کې ورکړل شي، هغه به وایي کاش کې زما عمل نامه ماته نه وای راکړی شوی او زه نه وای پوهېدلی چې زما حساب څه دی. کاش کې زما هغه مرګ چې په دنیا کې راغلی و فیصله کوونکی یعنې پای ته رسېدونکی وای. ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. نن زما مال ماته هیڅ په کار رانغی، زما ټول حکومت له منځه لاړ. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. امر به وشي دی ونیسئ او د ده په غاړه کې توق واچوئ، بیا یې دوزخ ته ننباسئ، بیا دی په 70 ګزه اوږده زنځیر وتړئ. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. دنه پر لوی او لوړ الله باندې ایمان راوړ او نی مسکین ته د خواړو ورکولو هڅونه کوله. فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. نو ځکه نن دلته د کوم غمخور دوست شته او نه د زخمونو د زونو نه پرته د دې لپاره څه خواړه چې هغه له ګناهکارانو پرته بل څوک نه خوري. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. نو نه زه قسم خورم په هغو شیانو هم چې تاسې وینئ او په هغو شیانو هم چې تاسې نه وینئ. دا د یو عزتمند استازي وینا ده، د کوم شاعر وینا نه ده. تاسې بیخي لږ کسان ایمان راوړئ. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. او نه دا د کوم کاهن وینا ده، تاسې بیخي لږ غور کوئ. تنزيل من رب العالمين. دا د عالمیانو د پروردګار لخوا نازل شوی دی. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
او که دغه پیغمبر لزانه کومه خبره جوړه کړي زمونږ لوري ته منسوبه کړي وای نو مونږ به د خیلاس نیولای وای او د شارګي به مو پرې کړیو بیا بل تاسو نه هیڅوک له دې کار څخه زمونږ منع کوونکی نو وإنه لتذكرة للمتقين په اصل کې دا قرآن د پرهیزګارانو لپاره یو نصیحت ده وإنا لنعلم أن منكم مكذبين او مونږ پوهیږو چې له تاسو نه څه کسان د حق تکذیب کوونکي دي وإنه لحسرة على الكافرين دغه کافرانو لپاره په باوري ډول دا د افسوس موجب ده وإنه لحق اليقين او دا قرآن بیخی یقینی حق ده فسبح باسم ربك العظيم نو ای پیغمبره د خپل عظیم پروردگار په نوم د پاکی ستاینه وکړه بسم الله الرحمن الرحيم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج سوال کوونکی د عذاب پوښتنه وکړه هغه عذاب چې هرو مرو واقع کیدونکی دی د کافرانو لپاره دی هیڅوک د هغه مخه نیونکی نشته د هغه خدای له لوري دی چې د لوړو مرتبو څښتن دی تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة پرختي او روح د هغه حضور ته ورخیږي په یو داسې ورځ کې چې د هغه اندازه 50,000 کاله ده فاصبر صبرا جميلا نو ای پیغمبر صبر وکړه غوره صبر إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما دوی هغه ورځ لري انګیري او موږ نږدې وینو هغه عذاب په هغه ورځ وی چې کومه ورځ چې اسمان د ویل شو مس غوندي شي او غرونه د رنگینو نه دافي شو وړو غوندي شي او هیڅ یو صمیمي دوست د خپل صمیمي دوست د حال پوښتنه ونه کړي يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى په داسې حال کې چې هغوی به یو بل ته وښودل شي مجرم به وغواړي چې د هغې ورځې له عذاب نه د ژغورل کېدو لپاره خپل اولادونه خپل میرمن خپل ورور خپل ډیره نږدې کورنۍ چې هغه ته پناه ورکوونکې وه او د ځمکې د مخ ټول خلک په فدیه یعنی جریمه کې ورکړي او دغه تدبیر ورته نجات ورکړي هیڅکله نه هغه خو به د لمبه شوي اور شغلې وي چې غوښه او پستوکی به سوځوي تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى په چیغو به هر هغه څوک ځان ته راغواړي چې هغه له حق نه مخ اړولی او شای ګرځولی او مال جمع کړی او بندل زیرمه کړي وي إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون انسان کم حوصله پیدا کړای شوی دی کله چې پر کړهو راځي نو ورخطا کیږي او کله چې کومه کېګنه ور په برخه کیږي
نو په بخیلۍ لاس پورې کوي. خو هغه کسان له دې نیمګړتیا ژغورل شوي دي چې لمونځ کوونکي دي، تل د خپل مانځه پابند دي، چې د هغو په مالونو کې د سائل او محروم یو ټاکلی حق دی. هغه کسان چې د جزا او ورځ برحقه مني، هغه کسان چې د خپل پروردګار له عذاب نه ویریږي، ځکه چې د هغو د پروردګار عذاب داسې شی نه دی چې څوک ترېنه بېغمه وي. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. هغه کسان چې د خپل شرمځایونو ساتنه کوي پرته له هغو میرمنو یا له خپل وینځو سره چې دوی د هغوی مالکان دي، چې له هغو نه په نه ساتنه کې څه پړه ور باندې نشته. البته څوک چې په دې سربیره نور څه وغواړي همغوی له حده تیري کوونکي دي. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. هغه کسان چې د خپل امانتونو حفاظت او د خپل ژمنې لحاظ ساتي، هغه کسان چې په خپل شاهدیو کې په رښتینولۍ باندې ټینګ درېږي، او هغه کسان چې د خپل مانځه ساتنه کوي، دغه کسان به په عزت سره د جنت په باغونو کې اوسېږي. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. ای پیغمبره خبره ده چې دغه منکران لکي او کینو لوري ډله ډله ستا خواته د ملنډو وهلو لپاره په منډه راځغلي. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. ایا له دوی نه هر یو د تمه لري چې هغه به په نعمت مال جنت ته نه ویستل شي؟ هیڅ کله نه. مونږ چې له کوم شي نه دوی پیدا کړي دي، دوی په خپله پر هغه پوهیږي. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. نو نه، زه قسم کوم د ختیځونو او لویدیځونو په څښتن مونږ په دې باندې قادر یو چې د دوی په ځای له دوی نه ډېر غوره خلک راوړو، او هیڅوک له موږ څخه وړاندیتوب نشي کولای. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. نو لدې کبله دوی په خپل باطلو خبرو او په خپل لوبو کې اخته پرېږده تر دې پورې چې دوی خپل هغه ورځ ته ورسیږي چې له دوی سره د هغه وعده کیږي. کله چې دوی له خپل قبرونو څخه راوځي داسې بزغلي لکه چې د خپل بوتانو د درشلو خواته ورمنډي وي. د دوی سترګې به ټیټې شوي وي، ذلت به ورباندې خورېږي. هغه ورځ ده چې د هغې له دوی سره وعده کیږي. صدق الله العظيم. الله ستر رښتیا ویونکی دی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناه وړم الله تعالی شړل شوي شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحيم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. مونږ نوح د هغه قوم ته ولېږل دې هدایت سره چې د خپل قوم وګړو ته د اخطار ورکړه مخکې له هغه نه چې پر هغو باندې یو دردناک عذاب راشي. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. ویل ای زما قومه زه ستاسو لپاره یو ښکارا څرګند ویرونکی پیغمبر یم. تاسو خبروم چې د الله بندگی وکړئ او له هغه نه وویریږئ او زما اطاعت وکړئ. الله بس تاسو ګناهونه دروبخي او تاسو ته به تر ټاکلي وخت پورې مهلت درکړي. حقیقت دا دی کله چې د الله ټاکلی وخت راشي نو بیا نه ځنډیږي. کاشکې تاسو ته د دې معلومات وایي. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. نوح عرض کړی زما پروردګار ما خپل قوم ته شپه او ورځ دعوت ورکړ خو زما بلنې د حق څخه د هغو تېښته لا زیاته کړه. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. او هر کله چې ما هغوی دې ته وبلل چې ته هغو ته بخښنه وکړي هغوی په غوږونو کې ګوتې کېښودې او په جامو سره یې مخونه وپوښل او په خپل چلند یې ټینګار وکړ او ډېر تکبر یې وکړ. ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. بیا ما هغو ته په لوړه غږ بلنه ورکړه. بیا ما په ښکاره هم هغو ته تبلیغ وکړ او په پټه پټه مې هم وپوهول. ما وویل خپل پروردګار نه بخښنه وغواړئ بېشکه چې هغه خورا ډېر بخښونکی دی. هغه به پر تاسو له اسمانه ښه ورښتونه وکړي. تاسو ته به مالونه او اولادونه در په برخه کړي. ستاسو لپاره به باغونه پیدا کړي او ستاسو لپاره به ویالې وبهوي. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. پر تاسو څه شوي دي چې د الله لپاره تاسو د هیڅ عزت په فکر کې نه یې په داسې حال کې چې هغه تاسو ډول ډول پیدا کړی. ایا نو وینئ چې په څه ډول الله لاندې باندې وو اسمانونه پیدا کړل او په هغو کې سپوږمۍ نور او لمر بله ډیوه وګرځوله. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. او الله تاسو لزمکې نه په عجیبه ډول را پیدا کړی بیا به هغه تاسو همدې زمکې ته بیرته راولي او له دې نه به مو ناڅاپه راوباسي. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. او الله زمکه ستاسو لپاره د فرش په څیر وغوړوله تر څو چې تاسو په هغې کې په پراخو لارو لاړ شئ. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. نوح ویل زما پروردګاره هغوی زما خبره ونه منله او د هغو مشرانو پیروي وکړه چې د مال او اولاد په میندلو لا زیات نامراده شوي دي. ومكروا مكرا كبارا. دغه کسانو د ډېرې لویې دسیسې جال خور کړی دی. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. دوی ویل خپل معبودان هیڅ کله مه پرېږدئ او مه پرېږدئ واد او سواع او نه یغوث یعوق او نصر
د هیڅ یو عبادت مو پرېږدئ. وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. دوی ډیر خلک گمراه کړي دي او ته هم دغه خلکو ته له گمراهۍ پرته په بل شي کې پرمختګ مه ورکوه. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. یوازې د خپل ګناهونو په اساس هغوی غرق کړای شول او په اور کې نه ویستل شول. بیا هغوی له الله نه کوم ژغورونکی مرستندوی ونه موند. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. نوح وویل زما پروردګاره له دغو کافرانو څخه هیڅ یو د ځمکې پر مخ استوګن مه پرېږده. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. که ته دوی پرېښودل نو دوی به ستا بندگان گمراه کړي او د دوی له زوزات نه چې هر څوک پیدا شي بدعمله او سخت کافر به وي. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. زما پروردګاره ما ته زما مور او پلار ته او هر هغه چاته چې زما کور ته د مؤمن په حیث داخل شوی دی او ټول مؤمنو نارینه او مؤمنو ښځو ته بخښنه وکړه او د ظالمانو لپاره له هلاکت نه پرته بل څه مه زیاتوه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. ای پیغمبره وایا ما ته وحی را لېږل شوی ده چې د پیریانو یوې ډلې په غور سره قرآن ته غوږ کېښود. بیا یې له بیرته ستنېدو وروسته خپل قوم ته وویل موږ خورا یو ډېر عجیب قرآن اورېدلی دی چې د سمې لارې لوري ته لارښوونه کوي. له دې کبله موږ پر هغه باندې ایمان راوړی دی او اوس به موږ هیڅکله له خپل پروردګار سره څوک شریک نه کړو. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. او دا چې زموږ د پروردګار شان ډیر لوړ او پورته دی هغه څوک مېرمن یا زوی نه دی نیولی. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. او دا چې زموږ ناپوهان د الله په باب ډیرې د حق پر خلاف خبرې کوي. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. او دا چې مونږ غنلې و چې انسان او پیرای هیڅکله د خدای په باب دروغ نشي ویلای. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. او دا چې له انسانانو څخه ځینو کسانو له پیریانو څخه د ځینو کسانو پناه غوښتله په دې ډول هغوی د پیریانو غرور لا نور هم زیات کړ. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. او دا چې انسانانو هم همغه ګمان وکړ لکه چې ستاسو ګمان و چې الله به کوم پیغمبر راونه لیږي. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. او دا چې موږ د اسمان پلټنه وکړه نو موریدل چې هغه له پیرادارانو څخه ډک دی او د اور غورځونکو ستورو باران کیږي. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. او دا چې په خوا موږ د خبرونو د اوریدلو لپاره په اسمان کې د ناستې ځای مندلو خو اوس چې څوک په پټه په غلا د اوریدلو هڅه کوي هغه د ځان لپاره په څارو ځای کې یو اور غورځونکی ستوری موجود مومي. وأن
لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا او دا چې موږ په دې نه پوهېدلو چې آیا د ځمکې له اوسېدونکو سره د کوم ناوړه چلند کېدلو اراده کړای شوې ده یا د هغو پروردګار هغو ته د سمې لارې ښودل غواړي. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا او دا چې لمونږ نه ځینې خلک صالحان دي او ځینې له دې نه پرته مونږ په بېلابېلو ډولونو کې ویشل شوي یو. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا او دا چې مونږ انګېرله چې نه په ځمکه کې مونږ الله بې وسې کولی شو او نه په تېښته ماتې ورکولی شو. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. او دا چې کله مونږ د قرآن لارښوونه واورېدله نو مونږ ورباندې ایمان راوړ. نو هر څوک چې په خپل پروردګار باندې ایمان راوړي له هغه سره به د څه حق تلفي یا ظلم ویره نه وي. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. او دا چې موږ څخه ځینې مسلمانان یعنی د الله امر منونکي دي او ځینې له حق نه منحرف نو چا چې اسلام یعنی د امر منلو چلن غوره کړ هغوی د ژغورنې لاره ولټوله. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. او کوم کسان چې له حق نه منحرف دي هغوی د دوزخ د سون مواد ګرځېدونکي دي. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. او ای پیغمبر وایا ماته دا وایي شوی ده چې که خلک په ثبات سره پر سمه لار تللی وای نو موږ به هغوی خو او بو سره خړوبه کړیو تر څو چې په دې نعمت سره هغوی وازمایو. او څوک چې د خپل پروردګار د ذکر نه مخ واړوي نو د هغه پروردګار به هغه په سخت عذاب کې اخته کړي. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. او دا هم وحی شوی ده چې جماعتونه د الله لپاره دي نو دې کبله په هغو کې له الله سره کوم بل څوک مه بلئ. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. او دا چې کله چې د الله بنده د هغه د عبادت لپاره ودرېد نو خلک پر هغه باندې د ورلوېدلو لپاره چمتو شول. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. ای پیغمبر وایي چې زه خو خپل پروردګار بلم او له هغه سره هیڅوک نه شریکوم. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. وایي زه تاسو ته نه د څه زیان رسولو واک لرم نه د څه ښېګڼې. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. وایي ما د الله له مؤاخذې څخه هیڅوک نشي ژغورلی او نه زه د هغه له لمنې څخه پرته کوم د پناه ځای موندلی شم. إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. زما مسؤلیت لدی پرته بل څه نه دی چې د الله وینا او د هغه پیغامونه ورسوم او هر څوک چې د الله او د هغه د پیغمبر خبره ونه مني د هغه لپاره د دوزخ اور دی او دغه راز خلک به په هغه کې د تل لپاره اوسیږي. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. دوی بل خپل دغه چلن روان نه وړي تر دې پورې چې کله چې هغه څه وویني چې له دوی سره وعده کیږي
نو دوی ته به څرګنده شي چې د چا ملاتړ کمزوری دی او د چا د ډلې شمیر لږ دی. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. وزه نه پوهېږم چې د کوم شیانې عذاب وعده چې له تاسو سره کېږي هغه نږدې ده او که زما پروردګار د هغې لپاره کومه اوږده موده ټاکي. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. هغه په غیب عالم دی، په خپل غیب باندې څوک نه خبروي پرته له هغه استازي نه چې هغه د غیب د څه علم ورکولو لپاره غوړه کړی وي. نو د هغه مخکې او شاته هغه ساتونکی څارونکی ټاکي تر څو چې هغه وپوهیږي چې هغوی د خپل پروردګار پیغامونه ورسول او هغه د هغو ټول چاپیریال احاطه کړی دی او هر یو شی په شمار شمیرلی ایښی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. یا ایها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. ای په جامه کې ځان غختون کې ویده کېدونکیا شپه په لمانځه کې په ولاړې تېره کړه مګر کمه نیمایي شپه یا له هغې نه یو څه کمه کړه یا له هغې نه یو څه زیاته کړه او قرآن ښه په کراره لوله. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. مونږ پر تا باندې د یو درانده کلام نازلونکي یو. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. په حقیقت کې شپې د عبادت لپاره پاتېدل د نفس کنټرولولو لپاره ډیر اغیزمن او د قرآن د صحیح لوستلو لپاره زیات مناسب دي. إن لك في النهار سبحا طويلا. د ورځې په اوږدو کې خو ستا لپاره زیات مصروفیتونه دي. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. د خپل پروردګار نوم یادوه او له ټولو نه په علایقو قطع کولو سره جلا په همغه پورې اړوند اوسه. هغه د ختیځ او لویدیځ څښتن دی، له هغه پرته بل هیڅ خدای نشته. نو په دې اساس همغه خپل کار جوړونکی ونیسه. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. او خلق چې کومې خبرې جوړوي پر هغو صبر وکړه او په نیک ډول له هغو نه بیل شه. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. او د الهي کلام د دغو دروغجن ګڼونکو بډایانو د لمنځه وړلو کار ماته پرېږده او دوی ته یو څه وخت په همدې حالت باندې مهلت ورکړه. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. لمونږ سره د دوی لپاره درندیز او لنیدي او لمبې وهونکی اور او په مرۍ کې نښتونکي خواړه او دردناک عذاب. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. دا به هغه ورځ وي چې ځمکه او غرونه ولړزیږي او د غرونو حالت داسې شي لکه د شګو ډیرۍ چې خوځیږي. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. تاسو ته مونږ په همغه شان یو پیغمبر پر تاسو شاهد لېږلی دی لکه څنګه چې مونږ فرعون ته یو پیغمبر لېږلی یو.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. وګوري کله چې فرعون د هغه پیغمبر خبره ونه منله نو موږ هغه په ډیرې سختۍ سره ونیو. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا. که تاسو له منلو څخه انکار وکړئ نو په هغه ورځ به څنګه وژغورل شي چې ماشومان به بوډاګان کړي او د هغې له سختۍ نه به آسمان چاودېدونکی وي. د الله وعده خو پوره کېدونکې ده. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. دا نصیحت ده اوس چې د چا خوښه وي د خپل پروردګار لوري ته د تلو لاره دې غوره کړي. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. ای پیغمبره ستا رب پوهیږي چې ته کله د شپې له دریو نه دوه برخو ته نږدې او کله نیمایي شپه او کله د شپې درېمه برخه په عبادت کې ولاړې او ستا له ملګرو نه هم یوه ډله دا عمل کوي. الله د شپې او ورځې وختونه حسابوي. هغه ته معلومه ده چې تاسې د وختونو سم حساب نشئ کولی نو په دې اساس هغه پر تاسې مهرباني وکړه. نو ولولئ له قرآن څخه هغه څه چې تاسو ته آسان دي. هغه ته معلومه ده چې په تاسې کې به څوک ناروغ وي. ځینې نور خلق د الله د فضل په لټه کې سفر کوي او ځینې نور خلق د الله په لاره کې جنګیږي. نو ولولئ له قرآن څخه هغه څه چې تاسو ته آسان دي. لمونځ ادا کړئ، زکات ورکړئ او الله ته پور ورکوئ، حسنه پور. کوم نیکی چې تاسو وړاندې د خپل ځان لپاره ولېږئ هغه به د الله په وړاندې موجوده ومومئ. هماغه ډیره ښه ده او د هغې اجر ډیر لوی دی. له الله نه بخښنه غواړئ، بېشکه الله ښه بخښونکی خورا مهربان دی. بسم الله الرحمن الرحيم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. ای په څادر ځان غوښتونکې څملاستونکې پاڅېږه او نړیوالو ته خبرداری ورکړه او د خپل پروردګار لوی اعلان کړه او خپل جامې پاکي وساته او له پلیدۍ نه په څنګ اوسه او د هغه څه په مقابل کې چې ورکړي دي د زیات ترلاسه کولو لپاره احسان مه باروه او د خپل پروردګار په خاطر صبر وکړه. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. خنو کله چې په شپېلۍ یعنې سور کې پوکی ووهل شي
هغه ورځ به ډیره سخته ورځ وي د کافرانو لپاره به آسانه نه وي ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا پرېږده ما او هغه څوک چې ما هغه یوازې پیدا کړ ډیر مال می ورکړ د دې ترڅنګ مو حاضر موجود زامن ورکړل او د هغه لپاره مو د مشرتابه لار برابر کړه بیا هغه تمه لري چې زه ورته نور لا زیات ورکړم هیڅ کله نه هغه زموږ د آیاتونو دښمن دی سأرهقه صعودا زه خو به هغه ډیر ژر له ډیرو سختو ستونزو سره مخامخ کړم إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر هغه فکر وکړ او د څه خبرې جوړولو هڅه وکړه نو خدای دې هغه ووهي د څنګه خبرې جوړولو هڅه وکړه هو خدای دې هغه ووهي د څنګه خبرې جوړولو هڅه وکړه بیا د خلکو لوري ته وکتل بیا وچ ولې تری وکړ او خلې بروسه کړه بیا شا واړول او تکبر وکړ په پای کې وویل چې دا نور هیڅ نه دی مګر کوډی دي چې له پخوانه را روان دي دا خو یو انساني کلام دی سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر ډیر ژر به زه هغه دوزخ ته ننباسم او ته څه پوهیږي چې څه دی هغه دوزخ داسې اور دی چې نه څه پرېږدي او نه څه خوشي کوي د بشر لپاره تباه کوونکی دی عليها 19 پر هغه باندې 19 د عذاب فرشتي کار کوونکي ټاکل شوي دي وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر مونږ د دوزخ دغه مؤکلان پرېختي ګرځولې دي او د هغو شمیر مو د کافرانو لپاره ازموینه ګرځولې ده ترڅو چې د اهل کتابو باور راشي او د مؤمنانو ایمان زیات شي او اهل کتاب او مؤمنان په کوم شک کې پاتې نشي او د چا چې په زړه کې ناروغي ده او کافران دا وایي چې خنو د الله د دې عجیبه خبرې نه څه مطلب کېدای شي په دې ډول چې د الله چاته خوښ شي گمراه کوي او چاته چې خوښ شي لار ورخي او استاد پروردگار لخرې په خپل لهغه پرته بل څوک نه پیژني او د دوزخ یادونه لدی پرته د کوم بل غرض لپاره نه ده شوی چې خلکو ته پند وي كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر
هیڅ کله نه قسم دی په سپوږمۍ او په شپه باندې کله چې هغه راګرځي او قسم په سهار باندې کله چې رڼا کیږي دغه دوزخ هم له لویو شیانو څخه یو دی د انسانانو لپاره ویرونکی له تاسې نه د هر هغه چا لپاره ویرونکی چې د اعتدال له حالت څخه وړاندې تګ وغواړي یا بیرته پاتې کېدل وغواړي كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر هر څوک د خپل کړو په بدل کې ګراو دی د خلاص کسانو څخه پرته چې په جنتونو کې بوي هلته به هغوی له مجرمانو څخه پوښتنه وکړي تاسې څه شي دوزخ ته بوتلی قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين هغوی به ووایي موږ له لمونځ کوونکو څخه نه وو او مسکین ته مو خواړه نه ورکول او د حق پر خلاف خبرو جوړونکو سره په یو ځای کېدو موږ هم خبرې جوړولې او د جزا ورځ مو دروغ ګڼله تر دې پورې چې موږ له هغه باوري شي یعنې مرګ سره مخامخ شو فما تنفعهم شفاعة الشافعين په هغه وخت کې به د سپارښت کوونکو سپارښت د هغوی هیڅ په دردو نه خوري فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة نو په دغه خلکو څه شوي دي چې دوی له دې نصیحت نه مخ اړوي ګواکې دوی ځنګلي خره دي چې د زمري له ویرې وتښتېدل بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة بلکې له دوی نه هر یو خدا غواړي چې د هغه په نوم پرانستي لیکونه ولېږل شي هیڅ کله نه اصلي خبره دا ده چې دوی له آخرت نه نه ویریږي كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره هیڅ کله نه دا قرآن خو یو نصیحت ده اوس چې د چا خوښه وي له ده څخه دې پند واخلي وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة او دوی به څه پند وانخلي مګر دا چې الله هم داسې وغواړي هغه د دې وړه دی چې ورڅخه ویره وشي او هغه د دې اهلیت لري چې پرهیزګارانو ته بخښنه وکړي بسم الله الرحمن الرحيم د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة نه زه قسم خورم د قیامت په ورځ او نه زه قسم خورم په ملامت کوونکي نفس باندې چې هرو مرو بیرته ژوندي را پاڅول کېږي أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه آیا انسان دا انګیرلی ده چې موږ به د هغه هډوکي بیا را ټول نشو کړای بلى قادرين على أن نسوي بنانه ولې نه موږ خو ان د هغه د ګوتو د بند په سم جوړولو باندې قادر یو بل يريد الإنسان ليفجر أمامه خو انسان دا غواړي چې د قیامت څخه د انکار په وسیله ځان د شریعت احکامو د منلو څخه په خپل وړاندې ژوند کې هم بدې چارې سرته ورسوي يسأل أيان يوم القيامة د مسخرو په توګه پوښتنه کوي نو د قیامت ورځ به کله راځي فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر بیا کله چې سترګې ټیغې وخیږي او سپوږمۍ بې نوره شي او لمر او سپوږمۍ یو ځای کړی شي په هغه وخت کې به همدغه انسان ووایي چیرته وتښتم
كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. هیڅکله نه هلته به د پناه کوم ځای نه وي، په هغه ورځ به یوازې ستا د پروردګار په وړاندې تمېدل وي. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. په هغه ورځ به انسان ته د هغه ټول مخکې وروسته کړي عملونه وروښودل شي، بلکې انسان په خپل ځان ښه پیژني اگر که هر څومره عذرونه وړاندې کړي. لا تحرك به لسانك لتعجل به. ای پیغمبره په بیړه د دغه وحی یادولو یعنی د قرآن د لوستلو لپاره خپل ژبه مخوځوه. إن علينا جمعه وقرآنه. بشک د هغه در باندې زده کول او در باندې لوستل زمون په ذمہ دي. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. نو کله چې مونږ دا لولو په هغه وخت کې ته د دې قرائت په غور سره اوره. ثم إن علينا بيانه. بیا د دې په مطلب باندې په هول همدا زمون په ذمہ دي. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. هیڅکله داسې نه چې تاسو فکر کوئ، اصلي خبره دا ده چې تاسو په بیړه ترلاسه کیدونکي شی یعنی دنیا سره مینه لرئ او آخرت پرېږدئ. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. په هغه ورځ به ځینې مخونه خوشحاله کې راځوي د خپل پروردګار لوري ته به کتونکي وي. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. او ځینې مخونه به بدرنګه وي او انګیري به چې له هغو سره ملا ماتونکی چلند کیدونکی دی. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. هیڅ کله داسې نه چې دوی ګمان کوي کله چې سامري ته ورسیږي او ویل شي چې شته د څوک دم چوف کوونکی او انسان به وانګيري چې د ال دنیا نه د بیلتانه وخت دی او یو پوندې په بلې پوندې پورې ونخلي. هغه ورځ به وستا د پروردګار لوري ته ورګرځیدل. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. خو هغه نه حق رښتیا وګاڼه او نیل منځ ادا کړ بلکې دروغ یې وویل او له حق څخه واوښت. بیا په غرور سره خپل کورنۍ ته لاړ. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. افسوس دی ستا په حال او بیا هم افسوس دی او بیا افسوس دی په حال دستا او بیا افسوس دی. أيحسب الإنسان أن يترك سدى. آیا انسان دا انګیرلی ده چې هغه به هم داسې په خپل حال پرېښودل شي؟ ألم يك نطفة من مني يمنى. آیا هغه د یو ناچیزه اوبو نطفه نه و چې د مور پر رحم کې تصوره کیږي؟ ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. بیا هغه د کلکې شوی وینې و ټوټه شو. بیا الله د هغه جسم جوړ کړ او د هغه غړي برابر کړل. بیا له هغه نه د نارینه او ښځې دوه ډوله پیدا کړل. آیا هغه خدای چې دغه ټول کارونه کړی دي په دې قادر نه دی چې مړ شوی بیا ژوندي کړي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
آیا پر انسان باندې د بے پای زمانه یو وخت داسې هم تیر شوی دی چې هغه کوم د یادونې وړ شي نو؟ إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. مونږ انسان له وی ګډي شوی نطفه څخه پیدا کړ څو چې هغه وازمایو او د دې غرض لپاره مونږ هغه اوریدونکي او لیدونکي وګرځاو. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. مونږ هغه ته لار وښودله اوس په خپل د دې په ارادي پورې اړه لري چې شکر کوونکی کیږي او کفر کوونکی. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. د کافرانو لپاره موږ زنجیرونه توقونه او لمبه وهونکي اور تیار کړی دی. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. د دې پر خلاف خلک به په جنت کې د شراب داسې جامونه څکي چې په هغو کې به د کافور اوبه ګډې شوي وي. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. دا به یو بهیدونکي چې نوي چې د هغې له اوبو څخه به د الله بندگان څکي او کوم لوري ته چې زړه وي په اسانۍ سره به یې هغې خواته بهوي. بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. دا به هغه کسان وي چې په دې دنیا کې خپل نظرونه تر سره کوي او له هغه ورځې نه ویریږي چې د هغه آفت به په هر لوري خور شوی وي. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. او د الله په مینه کې مسکین او یتیم او بندي ته خواړه ورکوي او هغه ته وایي چې مونږ تاسو ته یوازې د الله په خاطر خواړه درکو. مونږ له تاسو څخه نه څه بدله غواړو نه مننه. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. لمونږ سره خو خپل پروردګار څخه د هغې ورځې د عذاب ویره ده چې د سخت کړاو ډیره اوږده ورځ به وي. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. نو الله تعالی به دوی د هغې ورځې له شر څخه وژغوري او دوی ته به تر تازگی او خوشحالي ورکړي. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. او د هغو د صبر په بدل کې به هغو ته جنت او ریښمین کالی ورکړي. هلته به هغوی پر لوړو مسندونو باندې تکیه وهلي ناست وي. نو به د لمر ګرمي په تکلیف کړي او نه سخت ساړه. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. د جنت څانګې به پرې راټیټې شوي سیوري کوونکي وي او د هغه میوې به هر وخت د هغوی په اختیار کې وي چې څنګه غواړي ویش کوي. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. د هغو مخې ته به د سپینو زرو لوښي او د ښیښو ګیلاسونه ګرځول کیږي. ښیښې هم هغه چې د سپینو زرو په ډول به وي او هغه به د جنت منتظمینو په سمه اندازه برابر ډکړي وي. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا. په هغه به هلته د شرابو داسې جامونه وڅکل شي چې د هغه مزاج یعنی خوند او کیف زنجبیل به پکې ګډ شوی وي.
دا به د جنت یو چینوي چې سلسبیل ورته ویل کیږي. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. او د هغو د خدمت لپاره به داسې هلکان ګرځي راګرځي چې تل به په یو حالت کې وي. که ته هغوی ووینې نو ګمان به وکړې چې ملغلري دي چې خورې کړای شوي دي. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. هلته چې هر خواته نظر واچوي سراسر نعمتونه او د یو لوی سلطنت رنگ رونق به دې تر سترګو شي. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. پر هغو باندې به د نریو ورېښمو شنه جامه پرته او د اطلس او د پرلو ورېښمو جامې وي. هغو ته به د سپینو زرو بنګړي واچول شي او د هغو پروردګار به په هغو باندې ډیر زیات پاک شراب وڅښي. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. دا دې ستاسې مکافات او ستاسې هاند هڅه زمونږ د قدر وړ ده. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. ای پیغمبره همدا موږ پر تا دغه قرآن لګ په تدریج سره نازل کړی دی. نو ته د خپل پروردګار په حکم سره صبر وکړه او له دوی نه د هیڅ یو بد عمله یا حق نه منونکي خبره مه منه. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. د خپل پروردګار نوم سحر او ماښام یادوه. د شپې هم د هغه حضور ته سجده کوونکی اوسه او د شپې په اوږدو وختونو کې د هغه تسبیح کوه. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. دغه کافران خو له ژر لاسته راتلونکي شیانې دنیا سره مینه لري او وړاندې چې کومه درنه ورځ راتلونکې د هغه له نظره غورځوي. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. همدا موږ دوی پیدا کړي دي او د دوی اندامونه بندونه مو کلک کړي دي او موږ چې کله وغواړو د دوی شکلونه به بدل کړو. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. دا یو نصیحت ده اوس نه چې د چا خوښ وي د خپل پروردګار لوري ته د تلو لار دی غوړه کړی. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. او ستاسې په خوښې سره څه نه کیږي تر څو پورې چې د الله خوښه نه وي. په باوري توګه الله د علم او حکمت خاوند دی. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. چاته چې خوښه شي په خپل رحمت کې داخلوي او د ظالمانو لپاره دردناک عذاب تیار کړی دی. بسم الله الرحمن الرحيم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. قسم دی په هغو بادونو چې پر لپسې لیږل کیږي بیا په طوفاني الوتو چلیږي او ریزې پر راپورته کولو خوروي بیا هغه چیروي بیلوي
بیا په زړونو کې د خدای یاد اچوي د عذر په توګه یا د ویریدنې په توګه د کوم شي چې له تاسو سره وعده کیږي هغه ارومرو را پیښیدونکی دی. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت. بیا کله چې ستوري ورک شي او کله چې آسمان وچیرل شي او کله چې غرونه والوزولي وران کړل شي او کله چې د پیغمبرانو د حاضرۍ وخت را ورسیږي په هغه ورځ به هغه شی واقع شي. لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين. د کومې ورځې لپاره دا کار ځنډول شوی دی؟ د فیصلې د ورځې لپاره. او ته څه خبرې چې هغه د فیصلې ورځ څه ده؟ تباهي ده په هغه ورځ د دروغ غنونکو لپاره. ألم نهلك الأولين ثم نطبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين. ایا مونږ په خواني چې حق دروغ غنل هلاک نکړل بیا په همغه چې مونږ ورستنی مجرمانو خوځو له مجرمانو سره مونږ هم دغه څه کوو. تباهي ده د هغه ورځې د دروغ غنونکو لپاره. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين. ایا موږ له ناچیزه اوبونه تاسو پیدا نکړی او ترې ټاکلې مو دی پورې مو هغه په یو محفوظ ځای کې تم کړی؟ نو ګوره موږ په دې قادر وو او موږ د ډېر ښه قدرت درلودونکي یو. تباهي ده د هغې ورځې د دروغ غنونکو لپاره. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين. ایا موږ زمکه د خلکو راغونډېدونکي ساتونکي نه ده ګرځولې؟ د ژوندیو لپاره هم او د مړو لپاره هم. او په هغې کې مو دنګ او لوړ غرونه خښ ودرول او پر تاسې مو خوږې اوبه وڅښلې. تباهي ده د هغې ورځې د دروغ غنونکو لپاره. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. زی اوس د همغه خواته چې تاسو هغه دروغ غاڼه زی د هغه سیوري خواته چې 3 څانګې لري نه یخ کوونکی او نه د اور د لمبو مخه نیونکی. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين. هغه اور به د ماڼیو غوندې غټ غټ بڅري غورځوي چې د الوتو په وخت کې به داسې ښکاریږي ګواکې چې هغه ژیړو خاندي. تباهي ده د هغې ورځې د دروغ غنونکو لپاره. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين. دا هغه ورځ ده چې په هغې کې به هغوی نه څه ووایي او نه به هغوی ته موقع ورکړه شي چې څه عذر وړاندې کړي. تباهي ده د هغې ورځې د دروغ غنونکو لپاره. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين. دا د پریکړې ورځ ده. موږ تاسو او له تاسو مخکې تیر شوي خلک راغون کړي یاست. اوس نو که تاسو څه د سیسه جوړولای شئ نو زما په مقابل کې جوړه کړئ. تباهي ده د هغې ورځې د دروغ غنونکو لپاره. إن
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون پرهیزګاران نن په سیورو او چینو کې دي او څه میوې چې هغوی غواړي د هغو لپاره حاضر دي. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون په خوند سره خوري او څخی د خپل هغو عملونو په بدل کې چې تاسو کړیو. إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين مونږ خو خلکو ته هم دغه مکافات ورکو. تباهی ده د هغې ورځې د دروغ ګڼونکو لپاره. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وخورئ او مزې چرچې وکړئ لږ ورځې. په حقیقت کې تاسو مجرمان یې. تباهی ده د هغې ورځې د دروغ ګڼونکو لپاره. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين کله چې دوی ته ویل کېږي چې رکوع وکړي نو رکوع نه کوي. تباهی ده د هغې ورځې د دروغ ګڼونکو لپاره. فبأي حديث بعده يؤمنون اوس له دې قرآن نه وروسته بل کوم کلام داسې کېدای شي چې دوی پرې ایمان راوړي؟